سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. الواني الله تعالى سجر بيان كو تفريق كو خلقي بيان شو الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. الله کی قیامت کو ورز باندی دا دنیا والا سنو اور دوستان کی گندگی تا پٹو دی یوم دشمنانی صرف اور صرف سے کم دن متقیان دا بابا حال اور بخل حال پانی دی یوم دوستان دی باقی دو دنیا کی کم یوم سر تعلق دے دا پیو خاص دو دنیا تا مفاد کو بنیاد باندی دی او دې کې انسان دی یو بل د مفاد پورا کولو لپاره ډېر کار کوي. الله حکم باندې نو الله تعالی فرمایي چې دا دوستان چې نن دی یو بل د دوستۍ لپاره الله تعالی پوری باندې د قیامت په ورځ باندې باندې دی یو بل دشمنان الا المتقین ولا سر متقیان. دا به یو بل دوستان په دنیا کې دی او په آخرت کې هم دی. الله دې موږ ته متقیان او دوستي نصیب کړي. اس اللہ تعالیٰ کی اشارت کے اوپر نیز کر گئی. اللہ تعالیٰ نے قیامت پر مانے جا اور دجال کا اعلان کی ومؤمنانو ومتقیانو زیگر دی کوئی جنت کی نظر بانی یرش کے نظر بانی حسن کے جس سے کبھی خوشا رہی ہے. نو اس اللہ تعالیٰ تجرہ متقیانو دا آخرت و جنت متعلق بیان کری یقال لهم قبر شدیدا یا عبادی اے بندگان سما لا خوف نبی علیکم بتا سمانی الیوم جنبتی ولا انتم نئی تاسو تخزنون. نو تاسو غم جن کوئی شئی اس دن تک دو جب سزی کو لا خوف نبتا لبادی یلی ولا انتم تخزنون نبتا غم جنی. نو دا پاسی لوگ دا بوکو ہمارا کے الباس بدل کو یعنی نو خوف او خسر دا بیو مانا بات رہا دا بس یہ دیکھا ہوئے ہم مفسرین و حضرات کو بڑی علم پر رکھ رہے اللہ مصر پر اسمان صلی اللہ رحمت اللہ علیہ یدا سے بھی بھی اقبال مفسرین کو اکری دی چھ خوف آگے یہ دوئی جدا دی انسان کو پر جان باندی دی او خسر آگے یہ دوئی جدا دی انسان کو پر جان باندی دی. لگا دنیا کی مثلا نیزان کا نظر دو اللہ نے کی زلزل رہشی ہم جمعات کی ناس کی اور منڈا ترنا اپر ایزا کو مبادر دی رہشی اور جس سب تیسا زلزل رہو گو جی انہوں نے آئے تیزے کی چرا کور کو بستہ آئے گی اب اچھے کو میں نمزے ہو اور سالی سب اللہ کنگا ہو یو بے بھئی رہے رہشی تو بل جاتا اس بات دب اینا خوصہ ہوئے تا بزان جی کمیا تیرے شوا دیتا خوف ہوئی اور اچھے کو بل جاتا بھئی دلتا خوصل ہوئی. اللہ تعالیٰ کوئی بندہ تو مومن شاہ مدلی شاہ در یہاں پر برد پر ذاتی دیئے رہے ہیں اخلاص کو اور دوبے جاتی ہے رہے ہیں اخلاص کو دا مانا یہ پھر برد پر یہ علماء ذکر گئی چی دو خوف اور دو خسل کو مانے کے برد دا ہے چی خوف آ رہے ہیں کبھی جدا پھر آگی اور خسل آ رہے ہیں کبھی جدا ربون کی وہاں ہے لگتا نہیں کرتا یہ انسانی بس الگ اب دانگی مسئلہ یہ رہی پھر آپ کو خیر شو پیلا خیر شو مقصد سو چھ پیلا خیر شو خوصدہ ہے ایک جمع کی وسیلی یا وہ سر پردے اللہ وی در قیامت پر بدی متقیان اللہ کا سیلان کی چھ پیلا ہم پا آمن کیے اور اندر ایمان پر آمن کیے خا
خبر ګوري لکه دنیا کې انسان دی او نعمت کله ملو شي دې په خوشاله خو په یاد یې کې چې بلا په ملو شو اوس مخ دې ځای نه کېږي یا را لکه نن پیزو باندې کومه دی باندې په اړه چې دا چې بیا سره چې نو دې ورشي هغه د صدارت نوم نه اخلي شي دوستو پروفیسر 2000 د عثمانو نن نن د پارٹی کې صدارت نیم نه اخلي شي نن دا وړاندې چلے جا میډیا باندې یو ډیر موبایل دی چې بیا سره ته یو ډیر دوه صدارت نه راغله اوس نو د دې چې دا صدارت مې اوس دې اوس نو خوشاله نو خو به نو پرې کې دا یو چې کله به ځي کله به ځي نه هغه راځي چې دا یو اوس دې بازار ته عثمان او یو اوس دې دا نو نو د دنیا کې نعمت چې الله تعالی له ورکې پیدا کړې خو یې دې چې دې وزیر سي وزیر په دې چې کېږي چې کله نظر کریں کہ اللہ کی قیامت پر سے لو شاہی اللہ ورگی اللہ کی نہ دنیا صدارت کرے ٹھیک ہے ہم کے مان خان یا سب ریکارڈ پر دوڑا ہم چیتا ہوتا ہے وہ بس دا کے نظر کو دا بھئی ولا ہم ان تخصر ان دا بھانا دا آگا دا ہم ترگیان سروب دی اللہ تینا آگا سانا منو چیمان روڑے دے بے آیا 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 دلیل مو ویش اول اول جنت دا دا خدا نشی جنت دا عام تم دا سو اسباد کو او میدان استاس کو اللہ دے مومنان تو ہوئی زئی تاس کو خدا سو میدان جنت دا دے اسباد جمع دا زول میدان تو ہوئی او یا جمعنا کرے دا اسباد جوڑائی تا ہوئی امسار ہو تاس کو خدا سو پری پیٹی جو کل کو لدا سر جنت دا ہو دے تو بابونا تا خدا دے یطاف علیہم رسول مشی په ایمان دی بسحاف پلیټونه الله تعالی وی په جنت جانو باندې رسول پلیټونه ورسولې شي علمان حری دا الله فاطمه کلی دا وی په دی سب پلیټونه وی د ډیګری نا د شیلو نا می ظاهر د سروزا دنیا کې ژوند دا وعده وانی دغه روان دي موږ د اسلام په اساس دی چې روان خو روان دي خدای او توله کاله برکت دی دا څنګه ته معقول گزارو ما په وضو کې دا څنګه له کومه نه نو وایي چې دا دا واه ولا خاص نه نه یو توله کاله یو جوړو نو موږ د زه دې نو سم په دې تصویرو سوال دران کاری او چې جوړ کول بس تقریبا دا واه په شله باندې بیا کار باندې راځي او الله تعالی وی په اخرت کې او جنت کې بدل بدل دا دې د دنیا د کاری د دغه کالو د جوشي په ټول جو خراب کړی خاص نه نام دیو کړل وو مسی او اقوا بلا او جالای وی اقوا او یو کی دری قران د لفظ استعمال کړی اقوا چې په دغه او یو دی چې ما اباری خاصی دا قران په استعمال کړی او په کلاس ته وی خو اقوام هغه کلاس ته وایي چې دا هغه لپاره ګان دیني لاس کې ودني راستانه دي لاس ته چي وي او ابریل دا هغه کلاس ته وایي چې هغه کلاس کې لګي درې لګد جنو باندې چې شاباس کې به مثلا کلاس درې خبره خوش یا دا خپل دی مال دی والا دا دې ابریل مې لګي الله تعالی به پرې چې کوم کلاس نو کوم کولې شي دا به د سترو زړه جوړي وفيها قري جنتي ما ارسل لشهير القصر چه اشتها پکې هغه ترتا شوق بلني هغه ترتا القصر رسولا وتلق الاعين او خلق استرگي الله به قري جنتي ارسل لنا چې بس رب واړي چې دانه ما ته ملو چې استرگي او باقي باندې يږي دسې رحمتنا الله تعالی کی ورته ښا وتلق تبارك عين هم دنیا کې نور یا رسول دې خدا کا کې چې دې په دې په مخه درې په کار روان دي دغه قسمه کې سم ورې دنیا کې یو نه ده دا الله تعالی په امتحان ورسولې ده او دا په امتحان دې په دې کې دی ورسولې راحت سکون او خوشالي په بدل کې وکړي خبر او خوش خپل ځې او مجري سره کار کړو الله پاک ورنې مال ورکړي حلال دې بچی والے والے پوری دی ہو کورنے دی ہو جائدادنے دی گاڑی دی ٹریکٹر پر آلے دی ہو موٹر دی نو زمان کا گب کو سر لگاؤ تو اگر یو ملگری مانے تک ہو سکو چی یہ تا پر اللہ سکر دی ماما
کړی دي ارسي دل دل کړی دي خدا په چې کوم ځای وو یو دوه بچی دي نه الله تعالی په وړاندې دی لګی دي نن دې ویل دي یما دې چې هر کله الله سوره نعمان دې دې ته بس وړه یما دې هیڅ ځواب کړه چې دې خپل دې تا ګوره ګورې وي خو چې دا بچی دې الله سره دی الله پاک وایي کړه چې ګور دنیا کې مطمئن کېدل او خوشاله دې شي او زماستا په نظر کې موږ ورته کېدل موټر کېلو بیا غاړي ګرامه ما خامو ته ځکه هیڅ څه پاره دې نه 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 تاسې خبر اوسه نو دنیا کې سکون بس یو دیندار ہے کہ ما پر شکوې چې انسان ایمان غزالی رحمت الله علیه وایي چې انسان تر څو په خپل ځان حاضر او مقصد نه پیژندل دا انسان د ژوند په هغه کوي نه او زموږ اصل د ژوند مقصد قرآن بیان کړی الله فرمایي سوې وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون دا انسان ته په دنیا د دې باندې دی چې خپل مطلب صرف او صرف د خپل عبادت لپاره چې کوم باندې ګان عبادت کوي او الله تعالی ځان ته نشانه کړی دی ولله ځان ته رسول لپاره کوشش کوي دا لپاره کامیاب دی او کوم خلک چې دنیا په دې ځای باندې نه کیږي نو ظاهرا په الله خوشاله کوي په خوشاله نه دي خبر پوه شي الله تعالی فرمایي چې وفيها ما تشتهي او بری جنت کے باہر کا نصیب بھی جوستا والے بول بس میں تو ہے کہ سری بڑی دیو شو ماں نے یہ تو میری چلی گرا دی جنتی بڑا دوالی یا دادا کے ہمارا ہے اس کی لش پر جدا سبھی جو سر کی دی دڑڑ گئی جی بس دیو سبحان اللہ ہوئی بلے کو بڑا دی دڑڑی اللہ نے بڑی بھی سر کی دی دڑڑی اندر رہی حدیث شریف کی راضی جنتی بھی ہوئی چی بھی ہوئی انو پاڑو کی جبری اللہ کا مبیا دا رڑو نو مار گئی کوڑا کی باب رسی چلے جنتی پسین کے دار آن بھی جی چی کہ دماغ پر احمد کرنے والے احمد کاروش کمی دل نیشتے گا نمز دا اللہ تعالیٰ تکیتا کن لے گری جی او دا سمان کی نیشتے وارا کن لے گول نو سے نیشتے او دا دبو دلا دا زیر نیشتے بس صرف جنتی والے نیشتے بس چی اصاب آئی آیا تا نگاہ اللہ سے مطلب والیو بس ہر سب اصاب خدوشی بس جنت جنت دے نو رسول پڑھے دنیا کے بول پڑھ کے بعد تے میرے منڈی والے اگر شاہ ہو گئے کوئی نہیں کہا او غیر جی ہندی چل کر چھو دے پر بات نہ تھا اس کے کہ بات نہ چھے کے نیچے علی گال مجھے کہ میری مریض دیا شوبل مریض دی نہ ہو گیا وہ بدل اس بانی والا وڑو بول دے کوئی جان خبر ہو نوانا سدی وہ نکلا کر اس کا مستقبل کے ساتھ ساتھ ہوتا ہوں سدی وہ متصل ہوتا ہوں یار بعد مریضان دی ویڈیو سارا سو تو کو وہ بیمار ہے سو تو شوگر مریضان دی اور سو تو وہ بول کر کے دے دی چلے کے لگے نہیں نو دنیا کے پڑ لے یہ بس سب کے ہویا کنا اب یہ بچا دے چلے اس اخرت بس علی کی دل کی نہیں تھے خورا کی یہ شرط نے عمل ہو کے نہ خبر بھائی دل اللہ کے کنا بس پکم کر کے اللہ کا ولی ہے قل مساف سے ادائی رسوال لذی چیر اللہ بندہ قرآن کئی او کئی دین اخیر کم کو ابدی دیکھو تسمہ دیئی اس نے تو کوئی نہ ہمیش کے مند آتا سو تو وہ بگے گلی دی گلی دی او تو باقی ہے تو قرآن کو ہم تلی نوم گزری را تو چاہتا لگو تو وہ بگے گلی تسمہ دی گلی اللہ پر بس بندو بس کرو کنا مدل اللہ بندو بس کرو ان کے ذات دے خان وَأَنْتُمْ أَوْتَاسُ فِيهَا فَدِيْكِ خَالِقُنَا مِشَدْ بَارَبَئِ اللہ نے کہا اس کو بلے جان کے ہمیشہ رب آ رہی تھا خوشحال ہے بس گرد نہیں بکی جو دنیا صدارت اور نظامت نے ختم ہوئی خالدون بس یہی پر وَدِلْكَ جَنَّتُ الَّتِي اللَّهُ عَلَىٰ جَنَّتْ عَلَىٰنِ اُورِ سُرُوَا جِمُبِلَا سَرَبَدَ الْقُورِشِ بِمَا وَسَبَبْ دَعْمَانِ كُنْتُمْ جِوَئِدَا سُدَعْمَلُونَ جِدَا سُمَلْ قُلُو اللہ پر وہ جنت یعنو دا کا جنت جمعیرہ سے کتاب سمیلہ ہو شکا خوشحال جی کے دستا تو جنت دے لَقُمْ سَاسُنْ بَارَكِيَا بَدِيَكِ فَاقِيَا تُنْمِي بِيدِ قَدْقِيَا تُنْدِيرِ مِنْ آدھا رِنَا تَا قُلُونَا تَا سُخْرَئِ اللہ کی بندہ بھی بھی قرآن کے لئے دوئے ساں جس نے بھی اخرائی روایت کے رکھی یو جنتی تو اخرائی کی سیو رڑی انان کو رڑی دیو دو کوئی یہ رضا ہوتا ہے سارم تا سو رڑا ایکو جی بھی اخرائی میری ایکو دیکھنے کے اخرائی تیو سر قرآن تک ہوئی گا قرآن دے ہوئی گا چی دیو گوری نو آپ کر سیو یا آنا چی سارے پڑھ لئی آگا بھئی خوان بھی رہے
رد الشكل الاخر يلي وجيبي لي مقابل بدلي بيوت يومي وقت ما دامورا كسونا ونعمت ليه فيها يوغالي دي يوغاس كابوه روكيلو أغاني سيدا قولم كام سوري بس ديو أسيب سيدا دوشيوكي ريدي يوكوين كابوه دي ريدي يوكوين كابوه دي يوخذ يوكي بيروارا ما خلا بسنو دا أغاني كبرا كسر بيروارا دينا مسكر كي كتو ماني باري دي لك خوراك أو دي ماسي ينا يوم ورخوان دي وقوراك الله تعالى أمين أنا ولا يكي وطبي كنان كابوه ورخوان دي وقوه ويكا ولي دي قوان تقول أوه دا خناشنا شكي دي بيك خبر بوزي دا خناشنا عمل الله تعالى بيدي ميمي دي خاف اس پر مسیح قرآن دستور و قانون داری چلے گا بیان دا جنتیان کی اور مسیح کی اور بندہ دا بھی دلندیہ کری دی کو پان تو وجہ دا دخل عمل کو بھی دا پسیٹ دے کے وہ بلے ہو رہے ہیں اس دا حفیر دا بیان دی انگل مجرمینا بیشک مجرمان فی عذاب جہنم آتا عذاب دا جہنم کی خالدونا بیشوئی لا یفتر عنہم لا یفتر کٹ والے پیشی دینا وہ ہمدی وفیہ فیہی پڑی کے مبلی سونا نو میں دیں بس گھر کرے وہ انسان نوی دہارے والے جدا اللہ کے دہر نشوی بس یہ رو ماں خوش بل اللہ بھی شدہ ہو گیا رجو اللہ بھی دہا میں انتاز رہ جاننا میں تمہارے بارے والے کوشی تو ہلو گی کچھ ایس دا وہ دمیلا ہونے مبلی سون نہیں کہ نو میں دیں بس وہاں اللہ اسے تسمال لگی چیارتا ہوں دیسے اس ظلم نہیں چھوٹی مر مدینی کے پراتی اس کو سیوا اللہ بھی ہوں کہ ظلم نہیں پر بسانے پر ظلم وَمَا سَلَمْنَاهُمَ اللَّهِ وَمْ سُلَمْنَوْا قَرَقَ دَئِمَانِ وَلَاكِنْ كَانُوا لَيْكِنُوْرِ هُمْ صَالِحِينَ دَئِ سُلَمْ قَوْنْكِ وَنَا تَوْمَ دَئِمَا عَوَاسُكِمْ عَوَاس بوکی تلی جنت دا جنت دا سوپٹن جو دا مویپٹ پرے گا دا غیر دے ردوان او دا جہنم چکم مین دا روغا ملیکت دا غیر دے دی مالک نو دای چې ډېر واخه دی باندې دی کوم مالک پسې راشي کوي دی بس چې راځه خو خدای دې له وای ته موږ سره بیس کړو وي وي دا سره چې په حالات کې راځي چې د دې لپاره د مخکني چې پاس یو ډېر ویو ځل راځي چې دراګه سو کړ او دې راځه په تاسو سره په وای باندې سره په وای نو دې ډېر واخه دی وای نو دې براشي دې عمل مالک دې چې دې راځه سو خدای دې وای په دې سره راځي او دا مو سو وي وَنَادَوْا دَيْبَا وَاسُخِيَا مَالِكُوا يَا مَالِكَا مالک نے مراد اصلی کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم یا مالکو یا اللہ نا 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 یا مالکو اے مالک ملیکی پرشتی لیا قطع علینا فیصل جو کی کم مالی ربو کا رسا بالخلاصی او بالموتی یا قطع مددین اخلاص کی یا جرال مرگرہ بلی نقالتے مدوئی انکم یقینا تاسمان کی سونا بھی شبئی ابو دو کوئی دن بنی شئی او در دو دو خبری ہو کوئی دن کا مزائی دی بس لگر بدا کی سرا جنا کم مطلع دل کرو داستر الحق کی بحق باتی ولیکن نا اکثر کن لے کی زیاد دا سنا للحق کی دمار دا حق کاری ہونا بن کرو کیو ام ابرن امرن اور بس اس زجر ہے اللہ فرمائی پیغمبر علیہ السلام یلی کما ہم جلی کما بس ہم مال خوب او دلی اگر دفو مرا بلا کلی سا خلاص دلگیر گئی نمان کم دلگیر کو اب اگر کو کشل دی اور تدبیر کو امر دیو کار یا منصوبے جوڑا کدیو کار تو فہیمنا بس بیشکم کو بریمونا تدبیر کو ان کی او دلے جاستا پوری کر بدا رنگا کی سلیل پر جدا سبیلو دا رنگا کی دیگا جمشو او دلگیر علیہ السلام والسلام خلافیو تدبیر و منصوبہ جو آتا چاہے قتل میں پوچھا کہ چلا وطن میں پوچھا کہ جب ہم دلو دلوی نبیو خواہ سوچا میں کہیں کہ میں واجو آخرین پہ سلام دی بانیو شوا چنا نانا جیسے وہ پوچھے دو پاو یاو پھر کو کلو دو چمون کسان براتون کو خانہ دارتون ای وہ تدیب دے سلام رو فیل بستا جب میں کی دے پوچھا چاہتا ہوا گئی نبی علیہ السلام تو پتا جاتا ہے ہجرت کو کم مرا گئی او یا کسان تو کو مرد دناس کی درو بلا سمانے چلکی علیہ السلام کا لگا وطن اللہ نہیں پانے جاس کے خلافہ میں جبیر آسے جبیر کو نبی علیہ السلام کا غیر دنوں میں وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ اَيْدِهِمْ سَدَّا وَمِنْ خَلْبِهِمْ سَدَّا فَحَبْ شَيْنَا هُمْ قَوْمْ لَا يَمْسِلُونَ اور شکر آبا سے یہ رویو ہے بسر بات کے لئے نبی علیہ السلام کے لئے آبادی دیتا اللہ بھی دیتی منصوبہ جوڑی مر پر دیتی منصوبی تماتو جو استاد حجاد نبول تدبیر کو ام ابرم امرن فائن اللہ مقریمون او دا ایت نبیو
دانی دمو دیخا اچھا من دانی تسپالی مدد اجازت اللہ رو دوائی در جبوی جمال الحمدو دری در بلو بیانی تری پیری درچری او یورس پیری دا حیات او بیا درچری شکوی بیر انشاءاللہ تعالی اللہ پر پوری دو سے حق پر لیخا اچھا من دانی او کٹا سپالی جدا بلو بلو جازی نو اللہ الحمدو پر خدری پیری بیانی پیری درچری یورس پیری دا حیات او بیا دې دې د چرچو چې کوی الله پر صحت باندې ښه خپل دا باندې بچا باندې نه دی چې زړه دې چې خپل تیر به ولا دوی خار ولا دوی کتاب خار مې دې ده ام یا سبونا ایلی کوانی ان لا نسمعو چې دې نن مو دا مو سره و نجواه او پټ را سن دې او پټ مشملې دې سر او نجوا در په ورته وي خو سر هغه پټ ته وي چې زما په خپل ذات کې پړي اللہ بھی برکت والا ذات آل ذات دے چھے جہاں پر مسلم کی و دسمان
کا اللہ کے انہوں نے برکت رہے گی اللہ کو برکت سوال دیر کوئی خان اللہ مبارک لنا فی الموت وفی ما بعد الموت علماء بھی جگہوں بندہ تھا وہ جگہ ہوئی کہ نا کہ اللہ مبارک لنا فی الموت وفی ما بعد الموت درب اللہ خام خواہد شہادت پر لبار کر گئی اگر کہ وہ قل کٹ مسلمہ نے کوئی بچے وہ شہادت مرتب والا اللہ بن گئی اللہ نے کوئی ضرور کچھ بند کی برکت کوئی چھے اللہ نے ضرور کمال کی برکت کوئی چھے دلوار اس والے نے کوئی پختوں کی وجہ اللہ نے ضرور کچھ بند کی برکت کوئی چھے ضرور کمال کی برکت کوئی چھے برکت سی چھے بلس رکو آنے نظر رکو کا دی دی دوی برکت وہی عوضہ اللہ کی خان نمو یو ملکات سے کو ہمیں یو خبر کو لکھوش مو استاد نمبر وی ما زیو ډاکټر له روانو غاډي کې سره ته پاتې نه بس کو زیش بیا کس په ډېر غاټ او مودا باندې وکړو میما دې وی چې اوس کله چې څنګه شل خپل څه کوي اې زه دا دې بیچاره اوس هم په باندې نه ډاکټر له اچھا خاطر شرم درو میما ته د دې ایجوکیټډ خلکو بیا زین داس کی چې دې یاري او خبره سره کوته کې پټو کا باندې دې دلیل مو یما دې چې څنګه ما چې بس جمعه کې ما دې کومه مدرسې کې راځو درس کې وی چې څو بل ما چې بس دوه زو روپے جمعه پر راغی یو یو زو روپے مدرسې پر راغی یو درې زو روپے میاش کلا ادي چې خان ما دې ما دې ستا وی زما 40 زو روپے میاش کلا یما دې چې ستا وو یما دې چې خدای پر دې چې میاش کېر چې ګل راځي تا خان دې راځي بیا راځم چې ګل دې چې پکوشي روپے دې ایمان دیجی مسلمان کو مجھے 20 تاریخ کو رازی ہو گیا کب سنا کو دیش ہوئی ایمان دیجی جیر کاؤ کے دستا تو خرچہ بلی ایمان دیجی ستا خرچہ بچی ہو گئی ایمان دیجی ستا خزر از دمارا سنسو بچی جی کوئی میں دمائی دلی ایمان دیجی تا تر رو پرے جی مارا رو پرے جی نسما کم خرچہ کم آزی آدم کے دار دل لکا شرا ہو گوش ہو ایمان دیجی بتا میں بیادا دل کم سے کرن ایمان دیجی بتا اللہ برکت پائے جی ایج مناظر برکت تو مانے برکت سم آسکر ایمان دیجی ہوتا ہے دری زر روپے دی کل مسار ویر زر روپے دی پانی ایمان دیجی پڑھا دیگر اللہ برکت باچی جس ایمان دیر دلائل اس کا بوہ کو اس طرح نے پڑھا بیچی لڑو رکیت دی پاکا ہے سن کال نمبر بھی اس دیر آن کٹر سے سا نو بیچی مو گردر میں شو آنو بیچی لڑو اس کٹر سے پاس ہی نو دیر پر روپ مریسی خیر آنے سن کا جلے کلی تخیر ہوگا پیو کب شب ہو دلے راستر کو خود علی کا شئی محجد ہے جدہ سے خد اس تکلیف جس وقت دیتا ہوں سنے ہوں پتہ دا بی خد بیرا تکلیف بی ڈاکٹر سے پر پاس کے دن مارے ہیں اسو جدہ بھی درجی سے پر بھی در اسے دائیو دوئی دلتا کو بارا دیسٹو اور ملوارے ہیں نو اور بس درس کے ملوارے ہیں اوگر ایک جل مانی پریو بھی ہو ایا میں دار ڈاکٹر 600 روپے کی سو دار دیر پاک کی خبر آتا بی جی راوتی ہوں نبلے ایک توہے بھی گئے اسو دوگراو میں چکے دیا رہش بیدی چی سٹور تارا ہے جو ہاں پر باقی دو ہی دیئے 120 روپو ہوشا بیدی گھنڈا ہے ان چگرا ہے اگلی دو ہی دراؤا اس کے رسول بیدی اگلی 800 روپو دو ہی بار بیچ دراؤا ہے چھوٹوان یہ جہا جی زماس کا تقریبا مسئلہ یہ ہوا بیچ دراؤا ہے سور بیٹھ رہے گی بیچ دراؤا ہے 200 چانس روپا ہوا بس دی دیو 800 دو ہی دراؤا ہے ایمان دی زمان ٹوڑے 120 روپو لگی دی اس بارکت منہ کرنے منہ میں نے جوڑی میں جی کی سیوان ہے اس کے لئے جی کی سوال اس کو اور مانی جی کمدین کیوں کر دیئے تو ملے رہا سے پلے رہا کے لئے وہ سر صرف نوہ دیرہ میں ایک سو بیس روپو آتا یہ میں نے قسم دے مانے مجھے برکت ہوتا کری برکت سے لو بیمو ٹھیک دلی کو شیئر کر دو خود دو لاری ہوتا اللہ تعالی نہیں کی دا بھائی بس دیتا برکت بھی خان تو دو لاری ہوتا اللہ تعالی نہیں کی یہ اس بڑے دی یو بیار کو بیت الخیر ہے اور دیو والا کو کہ یو بیمار کا اگر پیدا شو یا کبھی بلڈ کینسر والا یا پر سوال یا پر سوال ہے نمازہ کو بس کر رہے دخار کو بشاہ کے لئے اور یو کس سے رہا سر کی حضر تنخانہ خلا پاک کو کل برکت کا چلو پاکے جس کی دونوں کا اللہ نے برکت سوال کو بھی خان اور اللہ کو یہ تبارک اللذی لہو ملک السماوات بل جہاں دی تبارک اللذی لہو ملک السماوات تبارک الذی نزل القرآن تبارک الذی انشاء جعل لك تبارک الذی جعل في السماء بروجا کٹو لے تو نہ کوئی بات دے لگا کہ یہ برکت اور دو کے بعد اللہ کے اللہ نے ضرور کل اس کی بھی برکت دے دے وعنده قل اذا لا تلا بان علم الساعه علم القيامه ويليه الى تلا ترجعون تفقوا بسوره والما يوم بريان لكي مقاله
دایو خبره چې برکت به د الله نه غواړي خو د اسباب دنیا نه څه ناڅه پورې مخکې راځي. شیخ صاحب رحمت الله علیه خدا مبارکانو موږ درې پوهه چې بیا دا خبره ډېره وکړه. بې طالبانو یو کس ته یو کنتون کې یو من تعلیم ورکړې نو بیا دې دوه کې خدایه سبا په وس کې لږ کړې ته مې را بارکت واچې بیبس الله وکړي. اوس یو کس ته هغه کنتون کې شکایت پیدا شوې نو بیا دې خدای دې کنتون کې برکت نه لیدلې. هغه ځکه دا دنیا کوم الله چلی په اسباب باندې چې اوس اسباب په لیدې شي نو بیا په داسې کېږي. او دا سبا په دې باندې دوه کې ویل وایي چې دې د اسلام په اسلامي او مسجد د صحابه را لې هر الله به نمبر او په په کول تعالی دې اوس کوله پس صحابه یې یل د دې اسلام تل تدیم یو ساري تدیم دي دوه او تر دې شي مونږ په کار نبی اسلام یو ګور فراغ او نه کوي اوس چې یو الله بدلونه اوس باندې دي یو ورته دې اس کې چې تل یو کوي ورته دې مسلمان هغه باندې او باندې او بو سره دې دې ورته کا یو دې ورته ورا کا یو دې دا مال کوم ځای نه راوږي ورته سبب کې دوی ته شته کولې دیو دې تراش پیاو سره دې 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 سره دې په عالیه تر الله کا مولا په خپل عبادت کوي په بدل پر الله کا کرا وی خا وی را دې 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 سره یو کار کولې په تو روم در خارې دا وړي پاتې کې دې پاتې کرا وړي چې راوړم دې دې سره در ستاب دې دې سو کلمات وی خپل لاس مبارک وی دې خو حدیث کې راځي دې ګوتل د نبی اسلام کې چینه روان شي یو بیا له وی چینه روان شي باندې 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 درې سو صحابه یې موږ کړو ساري نو مو وکړل بدرونا هم داخل مشکونا هم داخل او اخر له خپل عالیه ته واپس ورکو او بیا په نبی اسلام کا سلسله روان شي بیا باندې شي اوس نبی اسلام خدا سي په کړې په چې خو دې دا چې په دې شنو کې دا سي چې نو غوړ ورشي خو نه دا تعلیم نور لا کې چې برکت په الله تعالی په خپل ایمان کې وځه ولا دې وي نو دا دې یو ځای په کوم کې پروت دی بس برکت نه لا سحر کر بلوي الله په دې برکت نه دی دیو دې خاص نه نه مدير رحمت الله دې دي وی خلک وایي چې د موسی علی السلام معجزه وا چې کله یې ډاکټر سره خبرې روانې شي وی له کله نه واده یې وګورې وی معجزه زمانه وا او په دې ورته یې وګورې دي د خپل توبلې دې له کله نه سي تاسو خپل دې علا کو د چترال او ګیرو د اسواط او بیا نه وګورې دې وی خپل دې دا چې ګیرا په دې کې مال کې دې ګټ کو کوله وو دې وګورې کانام دې رمې داسې وګورې اعلان کو ته پاتې شي ارته کې شي ولیکن د غړې راځي او هی غړې او پر بدل داس په ډول نه ورنلا په زمانه په خوب د ټول د الله په روانه کې دا کار نه پوهې سو بهر د دې ولا یملک الذین مالکان دیا کسانې کومه چې دی ولی نه ټولې سیوا د الله ته هر شما دا د شما د غری الا مگر ما سوچې دا چې دی نو یو کې په حق کې پاکوالي فهو دې چې دی علمونه دې کویږي عقیده ساتي اور دلیل استقراری باقی رکھی وہ نہیں سالتا ہوں کبھی مقرد دیتا تب ہو سکے من خلق ہو سکے جی پیدا کری دیتا لرا لن یقول انہوں نے ہوئی اللہ ہوا اللہ تعالیٰ پیدا کری دی نو وکم وقت فا انہا یو فکول یا کم تر دلو لشی چلی اقرار ہم کوئی جدا سا اللہ پیدا کری دی مجھ اللہ پیدا کری دی او بیا کم تر دلو لشی وہی ہمیں کارو لشی وطیلی ہی دا خبرت پیغمبر علیہ السلام دا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام دا خبر کی دا وہ قسمیہ دے دا وہ قسمیہ دے وقیلی او قسم می دی وی بدی وینا د پیغمبر باندې اللہ وی تھا وینا دے رتر بدل چې د قیامت پر باندې پیغمبر علیہ السلام دا خبر اللہ تعالی کړی دا دی زګه نو الله چې په خبر قسم کوي دا دی رتر خبر اللہ وی زمانے قسم بھی بلی زمانے باندی زمانے قسم بھی بہت دمازی گر باندی زمانے قسم بھی مجھت دے انسان مانے حد تک دیا پڑھ لے حضرت کی وہ قسم پڑھ لے دے اللہ وی دا خبر پڑھ لے جانا دا نبی علیہ السلام سے کہلے دا اللہ کو موت دا خبر رکھ گئی تو آٹھ دیر دا اللہ وی وقیدی
او زمانه قسم وی د پیغمبر په دغه خبره چې دې په کومه کوي یا ربي هغه زمان ان هؤلاء یقینا دا کافران چې دې قوم دا یو داسې قوم دی لا یؤمنو چې دې ایمان نه راړي چې د قیامت په ورځ الله ګواه کړي پیغمبر علیه السلام چې الله زه تا شاهد او ګواه کړم چې دې کافرانو ایمان نه دروړی دې به څه حال وي الله به فاسقع تسلی د پیغمبر کا اور یادا نبی علیہ السلام تو یہی قول صلی اللہ علیہ وسلم دی کہ اللہ کی زمانے نے پیغمبر علیہ السلام کو دیر قول مانے کا سب بھی چلے ہوئی کہ یا ربا دا کا کرم کو ایمان نہ رڑی لا فعلت نبیہم اللہ بھی زبوکم پر ایمانی ما مرید آپ کی زمان سے ارادہ لی نفس پر طبق و عربان امددینا و قل دو توبائی سلام سلام تو مبارکی ہو دو سلام تو کس پر یو سلام اللہ